سلام ګران لیدونکو، د نن ورځ ستاسو مهمو خبرونو ته خره ناست مې یوټیوب چینل څخه. سالی او محقق د طالبانو لخوا د مهدي مجاهد وژنه غندلې. د مقاومت جبهې د رهبري غړي امرالله سالی د طالب قومندان مهدي مجاهد وژنه ظالمانه او په خپلو ټکو مظلومانه شهادت بللی دی او لیکلي دي. د معلوماتو پر اساس طالبانو نوموړی له نیولو وروسته په ډېرې بېرحمۍ، وحشت او د ټولو دیني، انساني او بشري حقونو خلاف ربړولی او وژلی دی. بلخوا محقق هم د هغه په وژل کېدو خواشیني څرګنده کړې او ویلي دي چې طالبان مهدي سره هغه کار وکړ کوم چې په مزاري سره کړی و. مهدي مجاهد په سرپل کې د طالبانو په بېرحمه قومندان مشهور و او د پخواني حکومت د سلګونو امنیتي او دفاعي ځواکونه قاتل و. د طالب چارواکو د سفر په معافیت تمدید په امنیت شورا کې جنجالونه راوپارول. د 13 طالب چارواکو د سفر د معافیت تمدید د ملګرو ملتونو سازمان په امنیت شورا کې جنجالي شو. د الجزیرې شبکې خبریالې اماندا پرایس چهارشنبه د زمري پر 8 د امنیت شورا د ډیپلوماتانو له قوله په یو ټویټ کې لیکلي، د نوي ورځو لپاره د 13 طالب چارواکو د سفر د معافیت تمدید په اړه د چین او روسیې وړاندیز نن د بریتانیا، فرانسې، البانیا او ایرلینډ لخوا رد شو. پرایس زیاتوي یوازې قطر ته د 6 طالب چارواکو د سفر د معافیت تمدید په اړه د امریکا وړاندیز د چین او روسیې لخوا رد شو. د طالبانو د 13 چارواکو د سفر معافیت د تمدید لپاره د چین او روسیې وړاندیز د چین او روسیې په ګډون یوازې د سیمې هیوادونو لپاره دی. د طالبانو د سفر معافیت په جمعې په ورځ پای ته رسیږي. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې د ملګرو ملتونو سازمان د امنیت شورا د طالبانو دوه نورو چارواکي د سفر د معافیت د تمدید له نوملړه ایستلي دي. کندهار کې د طالبانو لویه غونډه: له نړۍ سره مثبت تعامل غواړو، افغانان خپل ژوند ته پرېږدئ. د افغانستان سویلي ولایت کندهار نن د یوې غونډې کوربه دی چې شاوخوا 2000 کسان ورته رابلل شوي دي. طالب چارواکو ویلي چې د غونډې ګډونوال به د دوی په وینا پر مهمو ملي مسایلو بحث وکړي. غونډې ته د طالبانو د بهرنیو چارو چارسنبالی امیر خان متقي وویل: له نړۍ سره مثبت تعامل غواړو، خو له دوی څخه هم دا توقع لرو چې افغانان پرېږدي چې د نورو هیوادونو په څیر د خپلې خوښې ژوند ولري. همدا ولسي مشروعیت دی چې په 11 ورځو کې مو ټول هیواد ونیوه. امیر خان متقي زیاته کړه: د طالبانو مشرتابه پر بهرنۍ پالیسۍ بوخته ده، که رسمیت پیژندنه مو نه ده ترلاسه کړې، خو د افغانستان خاص تازیتوب مو کړی. نوموړي دا هم وویل: که پاکستان ته یا آسیایي هیوادونو ته د خپلو توکو د لیږد لاره ورکړي، نو هندوستان ته هم د افغانستان مالونه رسیدلی شي. خو د طالبانو د امر بالمعروف و نهی عن المنکر وزیر شیخ خالد حنیفي وویل: مشروعیت نور څه ته وایي؟ کابل کې زرګونه علماو، قومي مشرانو او متنفذینو له امیر المؤمنین سره بیعت وکړ، لسګونه سوداګرو ورسره وکتل او ملاتړ اعلان کړ. نور مشروعیت څنګه وي؟ د کوزي پښتونخوا مخکښ پښتون مشر افراسیاب خټک وایي: په افغانستان کې چې هر هغه مورد افغانیت ځلوي او غوړوي د طالبانو تر ګزار لاندې راځي. د ښاغلي خټک په خبره د پاکستان پالیسي همدا ده چې په افغانانو کې د خپلو ډلو ټپلو په لاس د افغانیت فکر ختم کړي او پر ځای افراطیت دود کړي. افراسیاب خټک د پاکستان او ټي ټي پي مذاکرات یوه لوبه ګڼلې او ویلي دي چې اسلام آباد یو وخت پاکستانی او طالبانو ته د هند جاسوسانو خطاب کاوه، خو اوس ورته مرور ورونه وایي. نورالله منیر وایي: د نجونو ښوونځي د کلتوري لاملونو له امله تړلې پاتې دي. د پوهنې وزارت سرپرست د نجونو د ښوونځیو د تړلو پاتې کېدو لامل کلتوري ستونزې ګڼي او وایي: ډېر ژر به د نجونو زده کوونکو پر مخ د متوسط او لیسو دروازې پرانیستل شي. د پوهنې وزارت سرپرست نورالله منیر وایي چې د ښوونځیو تړلې پاتې کېدل شرعي انګیزه نه لري. نورالله منیر زیاته کړه: د افغانستان اسلامي امارت د نجونو د ښوونځیو په هکله کومه شرعي نقطه نه لرو، خو د افغانانو کلتور داسې دی چې موږ دې ته اړ کړي یو چې موږ باید بشپړ چمتووالی ولرو چې موږ ښځینه او د نجونو ښوونځي داسې پیل کړو چې د خلکو نیوکه پرې نه وي، چې موږ هغه ته اکثریت خاموش ویلی شو. له تېر یو کال راهیسې د نجونو د متوسط او لیسو د نه پرانیستلو له امله نجونې زده کوونکي سختې اندېښمنې دي او د نجونو د پاتې ښوونځي د پرانستې غوښتنه لري. فارخونده چې د 12 ټولګي زده کوونکي د وایي هېڅ یې داسې نه پاتېله چې ګوندې ښوونځی به یې پر مخ وتړل شي، خو اوس د دغه وضعیت له امله سخته رنځېږي.
طالبان وای کابل کې د بیګانی چاودنې له امله یو ویشت کسان وژل شوي او درې دېرش نور ټپیان دي. د طالبانو د حکومت کابل امنیه قمندانې مني چې تیر ماښام د کابل ښار اوولسمې حوزې اړوند خیرخانې سیمه کې د چاودنې له امله یو ویشت کسان وژل شوي او درې دېرش نور ټپیان دي. د طالبانو د حکومت د کابل امنیه قمندانې مني چې د چهارشنبې په ماښام په خیرخانه سیمه کې د صدیقیه په نوم جومات کې د شوې چاودنې لسګونه کسان وژل شوي او ټپیان کړي هم دي. د دې قمندانې ویاند خالد زدران ازادي راډیو ته په یو پیغام کې وویل چې په ډېرې خواشینۍ سره باید ووایم چې پرون ماښام د اوولسمې حوزې اړوند په یو جومات کې د لمانځه پر مهال چاودنه وشوه چې له امله یې زموږ یو ویشت تنه هېوادوال شهیدان او درې دېرش زخمیان شول. خو د ځینو نورو بهرنیو رسنیو افغان خبریالان چې په کابل کې دي پر خپله ټویټر پاڼه د چاودنې د وژل شوو شمېر شل او د ټپیانو تر څلوېښتو ډېر یاد کړی. په راپورونو کې راغلي چې په دې پېښه کې د مولوي امیر محمد کابلي په نوم یو دیني عالم او د 200 تنه شاګردان هم وژل شوي دي. د کابل ایمرجنسي روغتون بیا په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې له یادې پېښې ورته اووه ویشت ټپیان وژل شوي دي چې درې یې وژل شوي. د دوی په خبره په ټپیانو کې د یو اووه کلن ماشوم په ګډون پنځه تنه ماشومان هم شامل دي. پاکستان کې بارانونو او سیلابونو نږدې یو میلیون کسان اغیزمن کړي. پاکستان کې له طبیعي پیښو سره د مبارزې اداره NDMA مسؤلین وایي د سکال بشکال یا مونسون ګڼو بارانونو او سیلابونو له کبله تر اوسه په ټول هیواد کې شپږ سوه نهه څلوېښت کسان مړه شوي او د هیواد یو سلو درې ولسوالۍ یا ځلې اغیزمنې شوي دي. د پاکستان پلان وزیر احسان اقبال په وینا د سږنیو بارانونو او سیلابونو له کبله تر ټولو ډېر بلوچستان ایالت اغیزمن شوی دی چې په وینا یې دا اوږد بشکال د اقلیمي بدلون یوه نښه ده. نوموړي د چهارشنبې په ورځ یوې خبرې غونډې ته وویل له همدې کبله په هغو سیمو کې ډېر بارانونه شوي چې معمولا لږ باران پکې کیږي. په اسلام آباد کې د بی بی سي اردو څانګې د ویبپاڼې زبیر اعظم په خپل رپورټ کې د ځایي چارواکو له قوله ویلي بلوچستان کې د بل هر ایالت پرتله ډېر درې سوه شپېته زره کسان د سیلابونو له کبله اغیزمن شوي. یو سلو شپږ نوي کسان مړه شوي او یو اتیا کسان ټپیان شوي دي. د بی بی سي خبریال وایي بلوچستان کې یو ویشت زره ودانیو شپږ سوه نوي کیلومتره لویو لارو ته هم زیان اوښتی او څه باندې سل زره حیوانات اغیزمن شوي دي. په خیبر پښتونخوا کې بیا د دې سیلابونو او بارانونو له کبله څلور اویا کسان مړه شوي او یو سل اته څلوېښت کسان بیا ټپیان شوي دي. درنو کتونکو دا د دې ساعت خبرې ټولګه تر بیا او بلې ټولګې خوشحاله وخت خدای پامان.